أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. صدق الله العظيم. نن و د سورة بقرة درس نمبر یو سلو پنځوسم شروع کو په دغه کې آیات نمبر دوه سوه څلور شپېته او دوه سوه پنځه شپېته او دوه سوه شپږ شپېته ترجمه او تفسیر وکړو. یا ایها الذین، ای هغه کسانو آمنو چې تاسو ایمان راوړی، لا تبطلوا، تاسو ما ختموئ، تاسو ما بطلوئ صدقاتكم خپل صدقی بالمن په احسان کولو سره، والاذا او په ضرر رسولو سره، کلذی په شانته د اغه سړی ينفقو چې اغه خرچه کی صرف کی ماله خپل مال رعاء الناس لپاره د خودلو د خلکو، ولا یؤمنو حال دا چې دا ایمان نه لري بالله په الله والیوم الاخر او په ورځ د آخرت باندې. فمثله پس مثال ده چې ده که مثل پشانته ده مثال صفوان وی پاکی خوی تیگی ده علیه چې په هغې باندې وی تراب خاوره، فاصابه نو ورسیږي هغې تیگی تا وابل تیز باران، فترکه نو پریږدي دا تیگه سلده پاکه صفا. لا یقدرون دوی به قادر نه وي علی شیء په یو څیز باندې، مما کسبو هغه څه چې دوی کړي دي ده صدقو څخه یا د نیکو اعمالو څخه. والله او الله چې دی لا یهدي القوم الکافرین، هدایت نه کوي هغه قوم کافر ته. ومثل الذین او مثال د هغو کسانو ينفقون چې خرچه کوي اموالهم ابتغاء مالونه خپل لپاره د طلب د مرضات الله رضامندي د الله، و تثبیتا او چې قائم وساتي مضبوط وساتي من انفسهم خپل نفسونه، کمثل پشانته د هغه مثال جنت چې د هغه باغ وي، بربوت په یوې جګې منځکې اصابها ورسیږي هغې باغ ته وابل تیز باران، فآتت نو راشي دا باغ یا ونیسي دا باغ، اکلها خپله خوراک خپله میوه دعفین دوه چنده. فإن لم یصبها پس که چیرته ونه رسیږي دغه باغ ته باران، وابل تیز باران، فطل نو نرای باران هم که ورسیږي بیا هم میوه ونیسي. والله او الله چې ده بما تعملون بصیر، هغه څه چې تاسې کوئ دا لیدونکی دی. ایود احدکم، آیا خوښوی یو د تاسې نه، ان تکون له چې وي هغه دپاره جنت باغ، من نخیل د خرماو، و اعناب او د انګورو، تجري چې بایږي، من تحتها الانهار د دغو باغونو نه لاندې نهرونه، له فیها من کل ثمرات ده دپاره په دغه باغ کې هر قسمه میوی وي، و اصابه الکبرو او بیا دی بوډا شي، وله ذریتن او د ده بچیان دعفا او ضعیف ضعیف یعنی واړه واړه، فاصابها بیا ورسیږي اعصار یو تیز طوفان، فیه چې په هغه کې وي نار ور، فاحترقت دا ټول باغو ته وسیزوي. کذلک همدارنګه یبین الله الله بیانوي لکم تاسې دپاره آیات خپل آیاتونه، لعلکم لپاره د دې تتفکرون چې تاسې څه وکوئ، سوچ او فکر وکوئ. ښه، نن بیا الله جل شانه موږ تاسې ته ډېر په آسانه انداز کې موږ تاسې ته د موږ تاسې روزمره زندګۍ مطابق مثالات ورکوي. الله پاک د خپل کتاب داسې عجیبه انداز کې نازل کړی دی چې بعضې ځایونو کې داسې یو عجیبه شان کې هغه آیتونه نازل کړي دي چې ته په عربي پوه شې، سوچ کې به ورته لاړ شې چې دا څومره فصاحت او بلاغت دی. پښتو څخه موږ تاسې ټول آشنا یو، کله کله یو نیم پښتو شاعر په یو دوو کړیو کې هغه خبره سمندر یې بند کړی وي، خلک صفتونه کوي چې دا څه عجیبه شاعر وه. دا مثال مې ځکه ډېر کړه چې دا قرآن خو شعر سره موږ مشابهت نشو کولی، خو د قرآن کې بعض ځایونو کې په واړه آیات کې بحرونه بحرونه علم سوي پروت وي، او بعض ځایونو کې دومره آسان فهم
مثالات وی چې هر سړی په څه کېږي آسان انداز سره پوهیږي. نو نن الله پاک موږ تاسو ته بیا د هغه صدقې مثالات بیانوي چې کله تاسو یې صدقې ورکوئ نو کوشش کوئ چې خپلې صدقې په احسان او په ضرر سره څه کوئ باطل نه کوئ. مطلب څه شو؟ نتیجه یې څه شوه؟ کله دې چا ته زکات ورکړه یا د صدقه ورکړه خیرات دې ورکړه تر مرګه پورې به خیال ساتي چې ده ته یاده ونه کړي، تر خپل مرګه پورې به دا خیال ساتي چې سبا داسې یو کار ونه کړي هغه مخکې چې هغه په اشارې کې پوه کړي او هغه زړه څه شي خفه شي. نو الله څه وایي؟ لا تبطلوا، که داسې دې وکړل بس تا دا صدقې دا ثواب څه شو؟ باطل شو. دغه نه امید بیا ما ساته. که څوک داسې کوي، دغه مثال د چا دی؟ دغه مثال الله پاک داسې ورکړی دی چې یوه خویه تیږه وي، تاسې به تیږې لیدلې وي که نه په خپلو ځایونو کلو کې خوی غونته تیږې وي او هغې نه خاوره پرته وي او تیز شړک باران پرې وشي، دا تیږې نه به خاوره پاتې شي؟ نه، همدا تیږه به څه شي؟ پاکه صفا به شي. نو همداسې دی، تا صدقې چې دي چې تا کړی دي او ریا دې پکې نیت کړی دی یا د احسان به دې پکې کړی یا د چا ته په ضرر رسولی دی، آخرت کې به دغه ته ثواب دې هیڅ به وي نه، پاک صفا به وي، صدقه به دې باطله شوې وي. یو دا مثال الله موږ تاسو ته راکړه. بل مثال یې دا راکړی دی چې یو سړی وي، هغه ډېر ښکلی باغ وي، په جګه منځکې کې څه وي؟ باغ وي. او هغه باغ ته که تیز باران پرې وشي خو بیا خو بالکل ښه ډېره میوه نشي، که تیز باران هم پرې ونهشي، نری باران پرې وشي، بیا هم څه کېږي؟ میوه نشي. بعض ځایونو کې همداسې منځکې وي که نه، بس هم خلکو غرونو کې تخم شندلی وي، که باران پرې وشي هر څه نشي، که ونهشي بس هغه سیزي. او بعض ځایونو کې چې معمولي اوبه هم ورورسېږي، ښه ښکلې میوه یا فصل څه کېږي؟ ارشین کېږي. نو الله پاک موږ ته وایي که چېرته تاسې په اعمالو کې اخلاص وي، نو که تا لږ هم څه کړی وي، صدقه دې الله رضا دپاره کړی وي، دغه به تا ته ډېر ډېر ثوابونه څه کېږي؟ میلاویږي. او که بیخي لږه صدقه دې کړی وي، دغه مشابهت چا سویر کړی؟ هغه نری باران سویر کړی، بیا به هم تا ته څه کېږي؟ ثواب میلاویږي. دریم مثال یې موږ ته راکړی دی، بیا الله موږ ته وایي کسې یا خپلې صدقې په ریا سره او په احسان سره باطلې نه کوئ. څه مطلب؟ یو بوډا سړی وي، هغه میوې باغ څه شي پوخ شي، اوس د بوډا سړي به دغو میوو ته ډېر ضرورت وي که نه، ځکه هغه خو نوره زور مور نه لري او واړه خلخانه یې ورسی وي، او په دغه وخت کې یو طوفان راشي او هغه طوفان کې ور لمبې وي، د باغ ټول څه کې وسیزوي، دا بوډا به بیا څه فایده حاصله کړي؟ نه. همدارنګې به دغه دنیا کې څوک چې د ریا اعمال کوي، د احسان اعمال کوي، آخرت کې به ده ته هیڅ فایده نه رسیږي. دلته الله پاک د بوډا مثال راکړی، داسې نه دی ویلي چې یو ځوان سړی باغ وسیزي، ځکه که ځوان وي نو به دوباره محنت شروع کړي، بیا به خپل باغ څه کړي؟ هر سیټ کې به برابر وي کړي. خب الله دې بوډا مثال ورکړی. نو څوک چې ریا کوي، څوک چې ځان ښودنه کوي، هغه مثال د یو بوډا سړی ده، او ضرورت په وخت کې هغه چې شي ته ضرورت وي، هغه ټول ته نه څه شي باطل شي. نو کوشش کوئ خپل اعمال خالص الله دپاره کوئ. ښه، یا ایها الذین، ای هغه کسانو آمنو چې تاسې ایمان راوړی، لا تبطلوا، تاسې ما باطلوئ، صدقاتکم، خپلې صدقې، بالمن، په احسان کولو سره، والاذا، او په ضرر رسولو سره، کالذی، په شان ته د هغه سړي، ينفقو، چې خرچه کوي، ماله، خپل مال لره، رئاء الناس،
لپاره د خودلو د خلکو چریا وکي خلکو د پاره ولا یؤمنو په دسې حال کې چې دا ایمان نه لري بالله په الله باندې والیوم الاخر او په ورځ د آخرت باندې فمثله نو داسې سړی چې صدقې کوي نو د مثال په شان ته د چا دی که مثل صفوان په شان ته د هغه خویي تیږې یواره کم تیږه وي اخل چاکوپي څه کوي تېره کوي ایم ډېره خویه وي تراب چې په هغې نه خاوره وي فاصابه بس ورسېږي هغې تیږې ته وابل تیز باران فترکه نو دا تیږه پرېږدي سلده پاک صفا څه مطلب د تیز باران سره الله پاک مشابهت ورکړی دی خیرات ورکولو یعنی باران چې تیز وریږي همداسې یو سړی دی همداسې خراباتونه کوي دخته ورکه اخته ورکه بلته ورکه خو الله رضا پکې نه وي هیڅ فایده یې نشته لا یقدیرونه دا به قادر نه وي علی شیئن په یو څیز باندې مما کسبو د هغه څه نه چې دوی کړي دي مطلب دا قیامت پورز چې د څومره د ثواب اعمال کړي قیامت پورز به هیڅ فایده نه کوي ورته والله او الله چې دی لا یهدی القوم الکافرین هدایت نه کوي قوم کافر ته اعمالو کې اخلاص پیدا کوي اخلاص چاته یی اخلاص دخته یی چې ته یو کار کوې خالص الله رضا دپاره دا اخلاص دی جمعت ترسی الله رضا جمعت په کوي الله رضا غریبانانو سمادات کوي الله رضا بیا دغه وخت کې ته دنیا خلکو نه امیدونه نه ساتې او که ته یی چې زه دا نیک کار کوم او خلکو کې مشهور شم نو بس تا کې بیا اخلاص نشته دی ته بیا دغه عمل نه الله نه امید ما ساته کیدای شي محروم هم شي تنه ومثل الذین او مثال د هغو خلکو ینفقون چې خرچه کوي اموالهم خپل مالونه ابتغاء لپاره د طلب مرضات الله رضامندي د الله وتثبیتا او چې دا مضبوط کی من انفسهم خپل نفسونه و دا کسه ښه خلکو مثال الله بیانوي څوک چې ښه سړی وي الله رضا دپاره خ کارونه کوي دغه مثال د چا په شانته ده جنت د یو باغ و ربوت چې په جګی منځکې باندې وي اصابها چې هغه باغ ته ورسېږي وابل تیز باران فآتت نو بیا د باغ ارشنکي راشي وکلها په خپل خوراکي باندې په خپلو میوو باندې دعفین دوه چنده چې الله رضا درکې وي یوه خرما د چا ته ویر کړه یو بوتل اوبه د چا ته ویر کړې نو بس په اووه سوه چندو ته بشماره چندو ته د ثواب څه کیږي رسیږي ښه فإن لم یصبها که چېرته ونه رسیږي وابل تیز باران فتل که نری باران ورسیږي بیا هم ورته ثواب میلاویږي والله او الله چې بما تعملون بصیر په هغه څه چې تاسې کوئ لیدونکی دی ایا ود احدکم آیا خوښوي د تاسې نه ان تکونه چې وي له د دپاره جنت باغ من نخیل د کجورو و اعناب او د انګورو دا یو ډېر ښکلی کتاب دی ما سره موبایل کې شته دی هغه میوې چې کومې کې قرآن کې ذکر شوي دي نو هغه میوو باندې هغه عالم چې دی تحقیق کړی دی هرې میوې کې بلا بلا څه دي فایدې پرتې دي دا خرما کجوره انګور خرما کجوره خو یو دی انګور انځر شه همداسې کدو شه دا څومره میوې چې الله ذکر کړي دي دغه کې پره پره انسانانو دپاره فایدې دي تجري چې بایږي من تحتها الانهارو د هغوی نه لاندې نهرونه لهو فیها هغه دپاره وي په ده کې من کل ثمرات هر قسمه میوې نو یو سړی دی داسې باغ لري او ریا کوي و اصابه او ورسېږي الکبرو د ته بوډاتوب یعنی دا سړی سپین ګیری شي ولهو ذریه او د ده دپاره بچیان وي دعفا